بسم الله الرحمن الرحیم منګه رولز اف ډیرایویټیو شروع کړو په هغه کې په تیر شي لیکچر کې منګه 15 ویډیو کانسټنټ رول کانسټنټ ملټیپل رول سم اینڈ ډیفرنس رول پروډکټ رول کوشنټ رول دا مونږ کړو چین رول او جنرالایزد پاور رول دا مونږ ته پاتې وو چین رول به مونږ کله یوز کوو او جنرالایزد پاور رول به مونږ څنګه یوز کوو کنه نو ګوره چې کله زموږ سره کمپوزیټ فنکشن راغلی f of g of x مطلب لکه که تاسو ته یادي تاسو به ما وی چې یو فنکشن دی زموږ سره سپوز f of x is equal to under the root x یو بل فنکشن دی g of x is equal to x square plus 1 موږ به د دې هغه کمپوزیټ معلومو دلته کې x دی موږ وی f of g of x که زه معلوموم نو د x په ځای به څه ولګوم g of x لکه دا f of g of x په شي د x په ځای باندې مې g of x او دلته کې under the root x ته د دې په ځای باندې g of x ویلیو ولګوم د g of x ویلیو مو ولګوم دا زموږ سره کمپوزیټ فنکشن یوز شو د هغې دپاره زموږ سره دا فارموله ده چې بهر چې کوم فنکشن دی لکه ګوره یو په دې کې دا له پاسنۍ دا under the root راغی که نه او دننه پکې هغه بل فنکشن راغی په دې بل اول تاسو څنګه ډیرایویټیو به څنګه اخلو بهرنی چې کوم فنکشن دی د هغه بل اول ډیرایویټیو واخلو ملټیپلای بای د دویمې فنکشن مخکې کې کوېسچن شته چې کوېسچن تاسو وینئ بیا به ښه پوه شئ دغه شان جنرالایزد پاور رول چې کوم دی دا به موږ څنګه یوز کوو نو تاسو خو دا ویلي دي چې د y is equal to x کیوب راشي د ده ډیرایویټیو موږ څنګه اخلو تېر شوي لیکچر کې موږ ویلي چې پاور به صرف مخې ته راکوزېږي او دلته کې چې کم پاور دی د هغه نه به 1 ماینس کېږي مطلب د ده ډیرایویټیو به څه شي 3x to the power 2 دغه شان که د ده ډیرایویټیو اخلو نو د دې x کیوب ته به جدا d by dx ورکېږي د 1 ته به جدا d by dx ورکېږي دا 1 خو به زموږ سره 0 شي ځکه چې د کانسټنټ ډیرایویټیو زموږ سره 0 او دا به دغه شانتې کې 3x سکویر اوس خو که زموږ سره داسې فنکشن راشي چې x کیوب پلس 1 هول کیوب دی د ده ډیرایویټیو به څنګه اخلو د ده ډیرایویټیو زموږ سره دا ده چې له پاسه په یو فنکشن باندې هول پاور راغلی نو له اول به دغه شانتې کې پاور رول به یوز کوو موږ څنګه چې موږ هغه ځای کې هغه پاور رول یوز کوو په بل لیکچر کې مطلب پاور به مخې ته راغورځار شي او چې کوم پاور دی د هغه نه به 1 ماینس شي او بیا به دننه چې دا کوم فنکشن دی بیا به د هغې ډیرایویټیو اخیستل کېږي مخکې په کوېسچن شته چې کوېسچن تاسو وینئ بیا به ښه پوه شئ لکه زه مطلب په جنرالایزد پاور رول باندې یو اګزامپل کوم تاسو ته دا زموږ سره کوېسچن دی چې s is equal to ac ورته لیکلی دی هر څه ورته لیکلی شي کله به ورته وای لیکي کله به ورته چې کوم دی هر څه چې لیکي فنکشن دی نوم ورکول دی دننه پکې ویریبل ټي راغلی دی نو که فرض که دننه کله ویریبل x راغلی تاسو ته ما په مخه بار بار دا خبره زه کوم نو موږ بیا d by dx لګوو که ویریبل بدل راغلی دلته کې ټي راغلی دی نو موږ به d by dt لګوو موږ ته چې determine the indicated derivative in each case دلته کې زموږ سره چې کوم دی نو دا ډیرایویټیو معلومه کوي s is equal to 5 into 7 minus t whole to the power 4 نو solution ته ګورئ دا فنکشن ما ولیکو ما وایي چې taking d by t to both side دوه طرف ته ډیرایویټیو واخلئ نو d by dt of s شو او d by dt of دغه فنکشن راغی نو d by dt of s په څه شي s پرایم به شي څنګه چې به y is equal d by dx of y به زموږ سره y پرایم شو داسې دا چې کوم دی s پرایم به شي 5 خو کانسټنټ دی دی به تر مخکې شي او ډیرایویټیو موږ دې فنکشن ته ولګوو اوس ګورئ بای جنرالایزد پاور رول اس پرایم په خپل ځای باندې راغی 5 انټو دلته کې چې دا کوم پوینټ راغلی دی دې پوینټ مطلب به ملټیپلای پاور مخې ته راغی د دې 4 نه چې 1 لرو کوجو 3 پاتې شي او اوس دننه فنکشن زموږ سره دا دی دا به بیا ډیرایویټیو واخلو انټو d by dt of 7 minus t دا اول پاور رول یوز شو او د پاور رول نه بعد بیا چې کوم فنکشن دی بیا موږ د هغه ډیرایویټیو واخیسته دا اول 4 مخې ته راغی د 5 سره په ملټیپلیکیشن کې ولګېدو او بیا د 4 نه چې 1 لرو 3 پاتې شو اوس بیا دننه د دې فنکشن ډیرایویټیو دا جنرالایزد پاور رول دی 5 4 20 شو دی په خپل ځای باندې راغی ډیرایویټیو ورنه کومه دوانو ته به لګي 7 سره مې هم ولګوله او د t سره مې هم ولګوله نور په خپل ځای باندې راغی انټو د کانسټنټ ډیرایویټیو 0 وي دا به 0 شي او d by dt of t د څه برابر دی د 1 برابر دی که نه دا به دلته کې زموږ سره راشي او 0 minus 1 د څه برابر دی مطلب minus 1 پاتې شي 0 خو که موږ د څه سره پلس کوو که minus کوو د هغه خو څه ویلیو نه minus 1 پاتې شي دا minus 1 به د دې 20 سره ملټیپلای شي نو دا 20 پلس دی دا ماینس دی نو دلته په منځ کې ملټیپلای دی دا د دې ټول سره ملټیپلیکیشن کې دی دلته کې بهر دا ټول یو فیکټر دی ښه
20 into 7 minus t whole cube دا ټول یو د اس نه چې څوک بیا د 7 سره منټیپلای کوي ټي سره د سره نه منټیپلای کیږي دلته کې چې بهر کم ساين دی هغه د ټول لپاره دی هغه سره منټیپلای شون دا پلس ته دا ماینس ته پلس ماینس په ماینس شي 21 ځا 20 او دا په خپل ځای باندې راشي بس دقه کوېسچن ختم دغه شانته کې یو بل اگزامپل لته کومه ها مونږ ته چې find the derivative f prime of x of the given function دا فنکشن الله کړه دی derivative معلومه کوي f of x is equal to 2x minus 5 whole to the power 3 into 5x minus 7 په دې ځکه اوس ګورئ دوه خبرې دي یو خو به مونږ یوز کوو جنرالایزډ پاور رول ځکه چې دلته کې له پاسه هول پاور راغلی دننه فنکشن دی او له پاسه چې کوم دی په هغې باندې څه راغلی دی هول پاور راغلی دی او دلته کې ورسره په ملټیپلیکیشن کې بیا بل فنکشن راغلی دی نو په دې ځای کې به مونږ پروډکټ رول هم یوز کوو لکه زه سلوشن ته ګورئ ما فنکشن ځان ته ولیکو ټیکنګ ډي بای ډي ایکس په هغه ځای کې اوس څه دی ویریبل ایکس راغلی دی نو موږ ډي بای ډي ایکس ټو بوث سایډ ولیکو ښه نو دې خوا ډي بای ډي ایکس راغی دی ډي بای ډي ایکس راغی دا دوه فنکشن په څه کې دي په ملټیپلیکیشن کې دي نو پروډکټ رول یاد دی راته کنده موږ به وایو فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټیو اف فرست دا به زموږ سره اف پرایم اف ایکس is equal to first derivative of second plus second derivative of first دا مو ته ولیکو اوس په دې نه بعد بیا چې کوم دی پروډکټ رول یوز شو اوس به جنرالایز پاور رول یوز کوو جنرالایز پاور رول کې چا سره مطلب دلته کې جنرالایز پاور رول یوز کیږي په دې کې خدا خو سیمپل دی دلته خو نه یوز کیږي دلته خو پاور څه دی 1 دی دا به ډایرکټ وردن نشي او دلته کې چې کوم دی دلته به بیا موږ جنرالایز پاور رول یوز کوو نو ګورئ تاسو دا په خپل ځای باندې راغی ډیرایویټیو ورته کوم 5 خو کانسټنټ دی کنه نو डी باي डी एक्स اف x به ولګي او ماینس डी باي डी एक्स اف سیکنډ 7 هغه شان دی په خپل ځای باندې راغی دلته کې جنرالایز پاور رول 3 به مخې ته راشي او 3 نه چې 1 ماینس کو څه پاتې شي 2 دا فنکشن او بیا به دغه فنکشن ډیرایویټیو واغستې شي دنه چې کوم فنکشن دی डी باي डी एक्स اف 2x ماینس 5 بیا ګورئ د په خپل ځای باندې راغی د x डी باي डी एक्स اف x د 1 برابر دی نو 5 انټو 1 بشي د کانسټنټ ډیرایویټیو 0 نو دا به ختم شي 0 به راشي ښه دا 3 په ملټیپلیکیشن کې دی نو دلته کې بهر لګولی شم ښه دا ټول په ملټیپلای کې دا 3 مې دلته کې مخې ته ولګوو 5x ماینس 7 په خپل ځای باندې 2x ماینس 5 هول سکویر په خپل ځای باندې او دلته ډیرایویټیو وردن نه کوي دا به 2 انټو डी باي डी एक्स اف x ماینس डी باي डी एक्स اف 5 بشي دا په خپل ځای 5 1 زر 5 او چې 0 تلل کو بیا 5 دا 5 راغی دا په خپل ځای باندې رالو دا په خپل ځای باندې رالو دلته چې موږ ډیرایویټیو واغستل د x ډیرایویټیو بس شي 1 بشي او د 5 ډیرایویټیو 0 بیا دی خو وګورئ تاسو اوس 5 ملټیپلیکیشن کې دی مخې ته مو ولګو دا راغی 3 په خپل ځای باندې راغی دا په خپل ځای راغی دا په خپل ځای راغی 2 1 زر 2 او چې 0 دی ماینس کم بیا 2 پاتې کیږي 2 راغی زموږ سره اوس ګورئ دا 2 دا ټول په ملټیپلیکیشن کې دي دا 5x minus 7 into 2x minus 5 whole square into 2 او دا into 3 دا ټول په ملټیپلیکیشن کې دي دا نور خو په خپل ځای باندې راشي خو دغه 2 3 زر 6 بشي زموږ سره نو په خپل ځای باندې راغی اوس تاسو وګورئ دلته کې زموږ سره 2x minus 5 whole cube دی او 2x minus 5 whole square دی 2x minus 5 whole square په دوانو کې کامن وځي دنه چې سکویر وباسم نو دلته به 1 پاتې شي کنه او دنه چې دا 2x minus 5 whole square وباسم نو دا 6 into 5x minus 7 نو دا ته کامن وباسي چې دا ته کامن وباسم نو زموږ سره به څه پاتې شي 5 into 2x minus 5 دا د پاور 3 و چې دوه تی لاړو نو پاور څه پاتې شو 1 او دلته کې زموږ سره 6 into 5x minus 7 پاتې شو دا 2x minus 5 whole square په خپل ځای باندې دلته کې دا 5 د دې ما دوانو سره ملټیپلای کوو د دې سره دا 6 ملټیپلای کوم دا به زموږ سره 5 2 10x minus 5 5 زر 25 6 5 زر 30 او پلس ماینس ماینس 6 4 زر 42 6 7 زر 42 ها دغه شانتي ګوري 10x plus 30x په زموږ سره څه شي دا په خپل ځای باندې راشي دی غواړه او 10x plus 30x په زموږ سره 40x شي او minus 25 او minus 42 چې تاسو جمع کوي هغه نه به minus 67 راشي نو دغه انسر دی جنرالایز پاور رول باندې دا دوه اگزامپلز شو تاسو په یو څو کوېسچنز وګورئ چاته پکې څه مسله نو تاسو کولای شئ په دې کوېسچنز کې دا کوېسچنز دي دا به ټرای کوئ تاسو
ها دغه شانته کې اوس دا څو فارمولې دي د ځان سره یاد وساتئ چې کله زمونږ سره ایکسپوننشل راشي فنکشن یا لاګریتمیک فنکشن راشي لاګ والا یا ایکسپوننشل والا فنکشن زمونږ سره راشي د هغې ډیرایوټیو به صحیح ګورئ دا به یاد ساتئ چې کله هم ای ټو د پاور ایکس راغی مخکې کوېسچن شته په هغې کې بیا راغلی دی دا ای ټو د پاور ایکس ډیرایوټیو به واپس ای ټو د پاور ایکس وي دا ای ټو د پاور ایکس ډي بائی ډي ایکس اف ای ټو د پاور ایکس که په ای باندې پاور ایکس جو ډي بائی ډي ایکس که په ای باندې پاور ټي جو ډي بائی ډي ټي که په ای باندې پاور څه شی جو مطلب ډي بائی ډي ایکس اف هغه که نه خو د څه به برابري ای ټو د پاور ایکس په واپس برابري دغه شانته کې ډي بائی ډي ایکس اف ګورئ دا ال دی او دا ان دی د دې مطلب صحیح نیچرل لاګ ال ان مطلب به صحیح نیچرل لاګ اف ایکس د ډیرایوټیو به همیشه د 1 اوور ایکس برابري a to the power x د a مطلب یو کانسټنټ راغی لکه 2 to the power x راغی 3 to the power x راغی 5 to the power x راغی مطلب یو کانسټنټ دی او په هغه باندې لپاسه ویریبل بره په پاور کې راغی دغه ډیرایوټیو به څه برابري دا ول به دی په خپله باندې دغه څه چې دی به ولیکئ انټو ln of a مطلب که زموږ سره 2 to the power x یو د هغې ډیرایوټیو واخلئ نو د هغه ډیرایوټیو به صحیح 2 to the power x انټو ln of 2 ها او دغه شانته کې دا لاګ دی د ډیرایوټیو به صحیح دلته کې ایکس دی ورسره نو 1 اوور ایکس انټو ln of a لاګ دی که نه دا زموږ سره نیچرل لاګ دی او دلته کې دا به زموږ سره چې کوم دی سمپل لاګ دی ښه او a به پکې بیس وي که چا سره a مطلب a به داسې یو نمبر راغلی یا به 2 یا به 3 یا به 5 وي که د چا سره و جو ډېره ښه ده که د چا سره نه نو مطلب چې داسې سمپل لاګ ایکس راغی دلته کې بیس نه نو په هغه ټایم باندې به بیس صحیح 10 به په هغه ټایم باندې به بیس 10 دا به یاد ساتئ دا به تاسو چې کوم دی نو بیا بار بار څوک نه وایي ښه دا به یاد ساتئ که فرض کړه د ا په ځای باندې څه ویلیو وه 2 3 4 5 تاسو به هغه ویلیو لګوئ کله کله داسې راشي چې لاګ ایکس به یې لیکلی په دې کې به دا ا نه وي نو مطلب په دغه ټایم کې هغه ا څه دی 10 دی چې کله 10 راشي نو بیا یې څوک نه وایي او چې کله 10 راشي نو هغه ته بیا کامن لاګریدم وایي ښه نو اوس دې ته مې مخامخ دا فارمولې بیا یو لیکلي خو د پاسه مې په یو لیکلی دی د یو مطلب به زمونږ دا وي ګورئ که چېرته کې صرف ایکس راغی نو بیا خو بیا به داسې شي ای ټو د پاور ایکس ډیرایوټیو به ای ټو د پاور ایکس خو که اوس داسې راشي چې ایکس سکویر راشي یا ایکس سکویر پلس 3 راشي مطلب د ایکس نه علاوه څه بل څه فنکشن راغی نو بیا به تاسو داسې لیکئ چې ای ټو د پاور حق له پاسه فنکشن د یو مطلب مطلب هغه فنکشن هر څه چې وخه د ایکس نه علاوه که چېرته کې 2x پلس 3 سمثینګ څه شی داسې راغی نو ای ټو د پاور لول به هغه ولیکئ او بیا به ډي بائی ډي ایکس اف د هغې فنکشن ډیرایوټیو به واخلئ دغه شانته کې ln of u نو دغه شان دلته کې د یو مطلب څه دی که د ایکس نه علاوه که ایکس راغلی بیا خو سمپل دا خبره ده خو که اوس چېرته کې داسې راشي چې ln of x پلس 2 ln of x سکویر پلس 3 مطلب داسې 2 یا 3 نمبرز راشي او که نه نو بیا به تاسو لیکئ چې 1 اوور u هغه فنکشن انټو ډیرایوټیو اف u دغه شانته کې a ټو د پاور u مطلب 2 ټو د پاور سره راشي ستاسو سره 3x پلس 4 داسې یو فنکشن په لپاسه راشي د هغه ډیرایوټیو بیا څنګه دغه فنکشن په خپله باندې به ولیکئ څه چې راغلی دی او بیا چې له پاسه کوم فنکشن دی د هغه انټو د هغه ډیرایوټیو دغه فنکشن چې څه راغلی انټو ln of a او بیا د هغې له پاسني فنکشن ډیرایوټیو او که فرض که لاګ بیس a u راشي مطلب سمثینګ بل څه فنکشن ورسره راشي د ایکس نه علاوه بیا به تاسو څنګه لیکئ 1 اوور u انټو ln of a او ډي بائی ډي ایکس of u دا فارمولې به زموږ په کوېسچنز کې یوز کېږي نو دا پکار دی چې تاسو ته یاد وي دغه شانته کې دا زموږ سره ډیرایوټیوز اف ټریګنومټریک فنکشنز د ساین کاس ټینجن د دې ډیرایوټیوز نو دا به یاد ساتئ چې ډي بائی ډي ایکس اف ساین ایکس دا د کاز ایکس برابري ډي بائی ډي ایکس اف کاز ایکس دا د ساین ایکس برابري ماینس ساین ایکس برابري ډي بائی ډي ایکس اف ټینجن ایکس دا زموږ سره د سیکنډ سکویر ایکس برابري डी बाई डी एक्स ऑफ secant x دا secant x into tangent x په برابري डी बाई डी एक्स ऑफ cosecant x دا زمونږ سره د minus cosecant x into cotangent x برابر او डी बाई डी एक्स ऑफ cotangent x زمونږ سره د minus cosecant square x برابر دا تاسو سره ټکی اسانو ما یو هند تل در کومه ګورئ نور خو به تاسو یادوي بغیر د یادول نه کېږي نو خو دا خبره باید ساتئ چې په دې بعضې نه کې پلس راغلی دی او بعضې نه کې ماینس دی تاسو به څنګه پته لګي چې کم یو پلس دی کم یو ماینس دی
چې کو والا فنکشن وو لکه کو والا چا کې چې سی او راغلی کو دی به همیشه ماینس وي دلته کې کو دی دا ماینس دی په دې کې نشته پلس دی په دې کې نشته پلس دی په دې کې نشته پلس دی دلته کې کو دی دا ماینس دی دلته کې کو دی دا ماینس دی نو چې کو والا فنکشن راغی دی خو بل اول ماینس وي انتهایی آسان دی د ساین هغه به کاسي د کاز هغه به ساین خو کو والا نو ماینس ساین ټینجن به زموږ سره شي سیکنډ سکویر ایکس او د سیکنډ ډیرایویټیو سیکنډ په خپله او ورسره به صحیح ټینجن دغه شان د کو سیکنډ ډیرایویټیو به صحیح کو سیکنډ په خپله ماینس کو والا فنکشن دی نو ماینس کو سیکنډ په خپله او ورسره کو ټینجن ایکس او د کو ټینجن هغه به صحیح ماینس کو سیکنډ سکویر ایکس د ټینجن هغه سیکنډ سکویر ایکس او د کو ټینجن هغه کو سیکنډ سکویر ایکس ښه دغه شان کې متدا لیکلي دي نو که د ایکس په ځای باندې څه بل څه فنکشن راغی که ایکس راغی بیا خو به تاسو سمپل دا لګوئ خو که چېرته کې 2x راغی 5x ماینس 3 راغی سمثینګ څه بل شی داسې فنکشن ورسره راغی نو تاسو بیا څنګه لیکئ د ساین یو هغې بل فنکشن ته دلته کې ما یو ویلی د ساین یو ډیرایویټیو به کاز یو وي او انټو ډیرایویټیو اف بیا هغه فنکشن په دې کې ورسره مطلب 2x راغلی نو ډي بای ډي ایکس اف 2x نور دغه سیم یو شان فارمولې سیم دي خو که پرس که د ایکس نه علاوه بل څه شی راغلی نو بیا به ورسره د هغه ډیرایویټیو ایکس راخلی دا ډیرایویټیو وي او ورسره بیا او دا اصل کې هغه چین رول دا دی تاسو چې ما چین رول دې باندې بیا کوېسچن شته مخکې به بیا کوېسچن پرې روان دي کوېسچن به ته بیا وکړم دا فارمولې بیا یاد ساتئ ګورئ تقریبا څه 12 فارمولې دا شوې او څلور هغه مخکینۍ وي 8 او یو څو چې کوم دی نورې دي derivatives of inverse trigonometric function نو دغه شانته کې دا هم د انورس فنکشن ډیرایویټیوز دي که زموږ سره چېرته کې ساین انورس راغلی او په فنکشن کې په کوېسچن کې د هغې ډیرایویټیو به څه برابري د 1 اوور انډر د روټ 1 ماینس ایکس سکویر که کاز انورس راغلی نو ماینس 1 اوور انډر د روټ 1 ماینس ایکس سکویر که ټینجن انورس راغلی ایکس نو 1 اوور 1 پلس ایکس سکویر که سیکنډ انورس دا خو دې ته وګورئ دا هم حقا شان خبر ده چې کو والا فنکشن دی د هغه سره به صحیح ماینس ګورئ ساین او د کاس ډیرایویټیو یو شانتې کې ده وینئ که نه بالکل یو شانتې کې ده سیم ډیرایویټیو ده خو چې ساین هغه پلس دی او د کاز هغه کو والا فنکشن دی نو ماینس سره لګېدلی دی دغه شان تاسو وګورئ د ټینجن او د کوټینجن ډیرایویټیو بالکل سیم ده فرق پکې څه دی چې دا کو والا فنکشن دی د سره ماینس لګېدلی دی هغه پازیټیو دی د سیکنډ او د کو سیکنډ ډیرایویټیو بالکل سیم ده فرق پکې څه دی چې کو والا فنکشن دی نو د ډیرایویټیو ماینس ده او که فرض که د ایکس نه علاوه بل څه راشي نو بیا به چې کوم دی د هغې سره ایکسټرا دننه چې څه شی راغلی مطلب د ایکس په ځای باندې چې بل څه فنکشن راغلی 5x ماینس 6 یا هر څه چې راغلی ډیرایویټیو به حقه شانتې کې لګي خو د هغه به سره بیا ایکسټرا ډیرایویټیو معلوموي تاسو راځو یو څو کوېسچنې پې کوو ما سره دی چې فایند ډیرایویټیو اف د فالوینګ فنکشنز یو څلور فنکشنز دي ما راغستي دي د دې زه ډیرایویټیو په نمبر معلوموم لکه اولنی زما سره دی y is equal to 4 sin e to the power x په دې کې وګورئ sin x نه دی راغلی sin سره راغلی دی e to the power x د x نه علاوه بل څه شی فنکشن راغلی دی او بل شی څه دی ایکسپوننشل فنکشن دی دا هم دا دوه فارمولې پکې اوس ګوره په دې کوېسچن کې تاسو دوه پوینټس کلیر کېږي یو پکې ایکسپوننشل راغلی دی د ایکسپوننشل تاسو ته ما وایي چې د ایکسپوننشل ډیرایویټیو به څه برابري واپس باقی e to the power x برابري او د ایکس نه په ځای باندې چې بل څه فنکشن راشي نو ډیرایویټیو بیا موږ څنګه کوو نو ګورئ ما ولنی سولوشن نمبر 1 شروع کوم ولیکو چې y is equal to 4 sin e to the power x taking d by dx to both side variable پکې څوک ته x ته نو d by dx نو دلته مې هم d by dx ولګو دلته هم d by dx ولګو دا d by dx دا y سره کو y پرایم شو 4 خو کانسټنټ دی کنه به مخې ته کو d by dx په چاته ولګو sin e to the power x ته به ولګو د sin ډیرایویټیو سوا تاسو اوس مخکې وی cos نو sin e to the power x ته نو څه به راشي cos e to the power x او بیا د x په ځای باندې بل شی راغلی د هغې به ورسره بیا ایکسټرا ډیرایویټیو واخلئ e to the power x به واپس بیا ډیرایویټیو واخلو d by dx of into د دې پوینټ مطلب څه دی into d by dx of e to the power x نو دا په خپل ځای باندې راغی او e to the power x ډیرایویټیو بیا صحیح e to the power x ملټیپلیکیشن کو سره دی دا مې د دې خوا د 4 سره ملټیپلای کو into cos e to the power x دغه انسر سمپل اسانه وړي کوېسچن دي خب پریکټس وکړئ او ښه ښکلي وکړئ څه پکې ګران نشته چاته څه مسلې بیا تپوس کوئ دغه شان دویم نمبر کوېسچن چې کوم دی امیر اغستی دی چې y is equal to 2 ټینجن x plus 3 هول سکویر ګورئ ټینجن x په ځای باندې هغه تاسو چې ما یو وی
د x په ځای باندې دا x plus 3 هول سکویر راغلی دی نو د ډیرایویټیو موږ څنګه اخلو اوسو نو دې فنکشن ته مې دواړو طرفونو ته ډي بای ډي ایکس ولګوو دا واي پرایم شو 2 خو کانسټنټ دی نو ډیرایویټیو به دې ټینجن x plus 3 هول سکویر ته ولګي د ټینجن ډیرایویټیو زموږ سره سوا واي پرایم په خپل ځای باندې راشو ټینجن ډیرایویټیو تاسو ته ما ویل سوا 2 په خپل ځای راغی سیکنډ سکویر او هغه u د u په ځای دا راغی چې x plus 3 هول سکویر انټو ډیرایویټیو اف بیا د دې فنکشن ډیرایویټیو d by dx of x plus 3 هول سکویر دا په خپل ځای راغی دی په خپل ځای راغی دلته به اوس هغه جنرالایز پاور رول یوز کیږي ګورئ پاور څه دی 2 لاول به 2 مخې ته راشي انټو x plus 3 هول ټو د پاور څه پاتې شي 1 لګول ته ضرورت نشته او بیا د دې فنکشن ډیرایویټیو d by dx of x plus 3 دا په خپل ځای راغی دا په خپل ځای راغی دا په خپل ځای راغی دته ډیرایویټیو وردننه کوو دا به زموږ سره d by dx of x plus d by dx of 3 نو ټول په خپل ځای باندې رالو د x ډیرایویټیو 1 دا د کانسټنټ ډیرایویټیو 0 دا د 1 سره چې 0 پلس کو نو بیا تی 1 راځي او 1 چې دې سره منټیپلای کو نو بیا تی دا راځي کنه او اوس ګوري دا ټول په منټیپلیکیشن کې دي دا یو فیکټر دی او دا بل فیکټر دی دا په منټیپلیکیشن کې دي دا 2 2 ز منټیپلای کولای شم 2 2 زار 4 خو دا x plus 3 هول سکویر چې تر دې سره منټیپلای نه کوي تاسو وایئ چې راځي دا کیوب کدا نه کیوب کیږي ښه دا سیکنډ x سکویر دا سیکنډ سکویر x plus 3 هول سکویر دا د سره په انګل کې دی دا x plus 3 چې کوم دی کنه دا د سیکنډ سره په څه کې دی انګل کې راغلی دی او دا چې کوم دی نو جدا یو فیکټر بهر راغلی دا تاسو د انګل سره نشئ منټیپلای کولی دا به دې خوا بهر چې کوم دی نو جدا ولګوئ نو 2 2 زار 4 دې سره دې خوا ولګېدو او دا سیکنډ سکویر x plus 3 هول سکویر په خپل ځای باندې راغی کوېسچن ختم دغه شانته کې دریم نمبر سولوشن درته کومه هغه زموږ سره دی چې y is equal to cos inverse x plus 4 cos inverse x plus 4 taking d by dx to both sides نو دا به y پرایم شي د دې چې ډیرایویټیو اخلم د cos inverse ډیرایویټیو مې هلته کوس وي کو والا فنکشن او ماینس به اور 1 over 1 minus x په ځای باندې دا فنکشن راغلی نو x plus 4 هول سکویر به شي تاسو ته ما وی چې x نو سمپل x به ولګوئ خبره ختم خو د x نه علاوه که بل څه فنکشن راشي دلته به دا فنکشن ولګي او انټو ډیرایویټیو اف بیا دغه فنکشن دلته کې چې څه دی ښه چېرته سکویر بله پاسونه نه کوئ دلته کې چې څه راغلی د هغه d by dx of x plus 4 نو دغه خو خبره ختمه شو دی به په خپل ځای راشي او دلته کې دته د ډیرایویټیو ورننه کوم دا به زموږ سره d by dx of x شي او پلس ډیرایویټیو اف 4 به شي د x ډیرایویټیو 1 د کانسټنټ ډیرایویټیو 0 0 plus 1 1 1 چې دې سره منټیپلای کړم بیا به دې دا راشي سمپل کوېسچن ختم دغه شانته کې 4 نمبر سولوشن ته وګورئ زموږ سره ln of sin inverse x راغلی دی ln of x نه دی راغلی دی ln of x ډیرایویټیو سمپل څه وه 1 over x خبره دا ختمه خو دلته کې ln of هغه u والا راغلی دی مطلب ln of یو بل فنکشن راغلی دی غټ د هغه ډیرایویټیو موږ څنګه اخلو نو ټیکنګ d by dx to both sides ویریبل پکې x دی نو ځکه d by dx نو دا به زموږ سره خو y پرایم شي او دلته کې زموږ سره ln of u دی نو هغه زموږ سره 1 over u into derivative of u که نه په فارموله کې چې هېرې ښې د فارمولې وګورئ دا فارمولې بار بار ولیکئ چې څه مې تیارې شي دا به زموږ سره راشي 1 over د u په ځای باندې څه دی sin inverse x into derivative of sin inverse x دی په خپل ځای باندې راغی او د sin inverse x ډیرایویټیو زموږ سره څه 1 over under the root 1 minus x square ختم دا سمپل وړي وړي اسانه کوېسچن دي دا به ټرای کړئ دی خو وګورئ دي ته دلته کې لیکلي دي چې مطلب په دې کې خو د مطلب دا یو اگزامپل پکې ما وکړو او cos inverse والا مې ته پکې وکړو او ما په خیال مې ته یې وکړو دا پکې ما وکړې دا نور به تاسو په خپله باندې ټرای کوئ انشاءالله چې څه مسله پکې به نه وي که فرض که بیا هم څه مسله ونه تپوس کولی شئ لږ کار دی آسان دا کوم لیکچر ډاونلوډ کېږي تقریبا په هفته کې یو لیکچر ډاونلوډ شي اپلوډ شي نو دا په ټایم باندې ګورئ یو کوېسچن پکې کوئ بیا چې کله اگزام راشي نو ګوره بیا پکې نور کار نه کېږي تاسو ته ښه پته ده چې د یونیورسټۍ پته نه لګي چې کلاسونه سټارټ کېږي که نه سټارټ کېږي او که اگزام داسې راغی نو بیا غټې مسلې به یې ته ټیک شو والسلام